बस दाओ पक्के मिस एक्शन एक्शन ए चिता की दी सुड़ी दी पखपल टूट सुड़ा सुड़ा दा आउ गुती हाँ। ताता निसी यो हे दा सुड़ा मार आउ दा द द वास नेस्ट द वे वो खावन दे आउ बे वास नेस्ट वास जो बोल कर दे दा गुंगेरा आउ दा शाद दा दा फोक दे दा गुंगेरे दा गुंगेरे दा दा गुरा गुंगेरे राजा चिनंदर मानदी दा बंगली वाली और चरसा द वाइंस और द खाकू सब पार्टनर गोरा मच कम दे के दिन मिस्टेक की जो कम दे की गलती की ये और सी रिकॉर्डिंग सिंगर कई चर द वहम ने जेमंग कर बसे के द महामो गोरे हा यो सीन दे द बंगली वाली अगर जोड़ी की गोरा बस दाओ तक मिस गोरा दा एक्शन शुरू दा डबल सीन चालू शुरू गोरा एक्शन भी आवाज़ नॉम पके तासुरा रहा हो रहे सदन में कैसा अल्लाह द मर्शा अल्लाह द मर्शा चल ले रहा बड़ी दिया चांद रफासी और कुछ ही तय चिता कि दी सुड़ी दीपक पला टूट सुड़ा सुड़ा दा और गुटे ताता निसी यो हे दा सुड़ा मार तासुगा दिल आओ दा द द वास नेस्ट द वे वो खावन दे आओ बे वास नेस्ट वाज जो बोल कर दे दा गुंगेरा आओ दा शाद दा दा फोक दे दा गुंगेरे दा गुंगेरे दा दा गुरा गुंगेरे अब्दुल्ला तो मयो जी लगे आदी गरीज इलाके के लगे आदी सब बाबा के वाले रिकॉर्डिंग के गप शप ते मुंह का उस शेर को दादी यादी जोब लवाना واس می دومره نشتا چې زه تاسو مل مستیو کوم دا ورس ها بیبی ودا سوې او دا د دوه واس نشتا دی وی وو خاوند دی او بیب واس نشتا ودا جو بل کار نه دی ګونګیرا او دا شاد دا نه فوق دی دا ګونګیری دا ګونګیری یره خپل ماحول کې دی یو بل سره رول ولی دا مرګ ته یاد هغه کې دی ریکارډینګونه هم کوي مل مستیو کوم کو به ګیله نه کوي او کړه بیبی بیبی او دا لکنن چاواله نه اوسه وي تمه خوشونډه مونږ نشي شي ته دا یو ظالم کریکٹر لک سختو دی شي دا مونږ سره یو ابو جهل ډیره دی کار کوي شي نو دا ولی دی هغه څه خو دی خدای کو نو بس خیر دې مړا ټول مړا د پوریانو کریکٹر کړی دی کنه دا ډب نه خبر دی چې باندې را سور شي کنه لکه د لیلی ګډو ډغره درته دی شي دی شو دی شو دا څه هغه څه مې خدای تباګه تابو برباد کړو نو زموږ ډایرکټر سید دی علی خان مجبور دی او دای سبا باکه دی ناس ریکارډینګ کې خو چاته ریلاکس کړي مو غوړو تاسو سره شریک وو رې ما به دا کټ کی زبګری پښې دار اورا نکړو خو خپل او هغه یار ها خپل څه کوي خپل په ګوتې نه وروړي نه نه هغه خو کړي ځان دا کریکټر نه ساتي ها ځان بغیر ته پاره کیږي بغیر سم دی کنه دا په 2015 کې چې مونږه فلم جوړو کنه نه پای کې زما سرلا شپک زلا اغه شارټ غلط چوی دی او ډرم غټ ډرم نی دا چې کم د تیلو دا ډرم دا دوران کې دا د بنگلی والی او ریکارډینګ او کلیپ تاسو سم راغشتي خاوره بس تاسو کې میس اکشن دا اغه زې چې کم ټیم کې دا بنگلی والی بوزي یی تختې یی چن دا کم دے کی چتی کم ٹیم کی دی راضی کل مکھائی اور زان ڈر خیال ساتا
زکه چې ته خو به لاړه شي خو ماته به دلته لوی مصیبت جوړ کړې. مار به مانه تپوس کړ چې جنای د کالانه تا وستې ده. څه وکړم خدایا. هغه ټیم کې وداغه د ګل خان ناست علي. ماشاءالله ماشاءالله چشمې بدو. ګلمکۍ خو نن ډېره ښایسته ښکاري. خندا ټول عمر ښایسته ښکاري خو نن ته سره روانه ده تاته ځکه نن دا ښکلی ښکاري. गिरफ्तार शिवम औदा इश्क पजता सर तर मर्ग मर्ग सातम तहिस गम मकवा जक चुड़ुम्बाने इश्क ता शोरो करो खो आगे इश समा पड़ के दुम रलारे उखले गुलमके दुम रलारे चिजे तापसे दखुले पेशावर नरावस्तम औदी गुरुनु तदा पसे रालम न तदा दे नमंदाजा नशिला गोली गुलमके औतनन खफगान के दखु ताख पले अदेन लरे बोजम खो पदी वजदे बोजम चियो नयो रोजबा स्तादा अदे ता टूल बजाल तरावलम इंतजार कर हेलो अफर खान तो सरिंग ने वर्दी से सोकम खान दे खबर जने हम जिम्मेवार छ त खर सके जने दलास वने सो तख्ता खुदा से कारो को अगर राम गे गो तो वे वेगा पेशावर त तले देखा सपाशा वेजानु बास अब ता पोले मले ब्याज पर मले जासर ले चिनी रवा चार सदा वाइंस माने ड्रामा चालू दागे पार्ट दे दा बोरे سوکم سړی چې مل مار سره سیخل کوله پک شربت کوم نو ختمی دی بنا مل مان ستا دی دی ګوزما دی دی دارا ته وای دا د ټول کور مل مان دی چې سو راشي بس مو کمرې ته راځي یارا خو شنو ګور خدا دی راغې صادق راغې جوړا میګي پیړم شوی دی اته کاری ښا اے پښال مو شرمېګ ظالم او دی شرمولې ما رو پیړا دې خوراشه ها او پښال مې شرمې دې مخته پټه ها یا ته وای ظالما چې تا ګوره شتا خو دا غو مله لور ده چې دا غي دروازې ته ورتلی مړه داګری ټول سپینه د رنگ ورکړې دي ډیر لېجند ته صادق نه مزاحیا حد کوي یار ته تو وای کنه ها یو سپورې خو وای پیغلو پسې ته ګرځې دي بنگلو شنګارو پسې بټلې پنځي بونو پسې بټلې ما به بیا راوستې کنه اغه روز یانې رسوس په مشر رور باندې ته د اقینه کې داوی کې میځای مکنه ګوره چې زبانی کله تیر شي نه پردیش کنده خپل د اخوا دی خو یانې خری په خری د ژوند خلک پری د یارانې غالانی او خدای مستا پیغله لور ده اے کته سوا چا دروازه ته رستا دی لور دی خې ته خلک کودري ګوره ها مزه یې پات کړو خپل مې د خدای زاله مزه دا ته لک نیم ته ته ولې زماره کاغذونو پټه نه ده تا قوم ټول تور دی تاتا ولې خې زما پټه نه خو دې شسو راځه راځه ګوره دې عثمان یا دوی ترې ودا وې کښې خور دې کتی کتی دې ګورم بے شرم انسان او زه بے شرم ما بر دې په مخ کې لوټ سپیکر نه ان کو لوټ سپیکر مې وټان کړې په خپل خبر دې ما دا ما څوک بدنامي ما سره ملیاو شو وې دا دې کني ولالو وې ته چپونیا دا چرته دا وینس باندې خاکه چالو دا غي پارت وره وړي دې چان را پاسې او کوزي ته چې تا کې دې سوري دې په خپل ټول سوره سوره دا او ګوتی تا ته نسی یو هه دا شو تیر وځل بګیا دا وینا به مبارک وته دې ور کړا ولې ولې ټیک ته مړه او درې کا دلتا یو بیٹک صاحب کړ ما سور ته نه پروت नूर वीडियो।